په کابل کې د نننې چودنې د پیښې په ځای کې د ملي امنیت کارکوونکو د کابل نیوز تلویزیون تصویر اخیستونکی وهلی او د فلم اخیستنې وسایل یې ور مات کړي دي. د ملي امنیت ځواکونو صفر یو قطعې د کابل ښار په کمپنۍ سیمه کې پر دغو ځواکونو د چودنې د پوښښ پر مهال د کابل نیوز په فلم اخیستونکي تشدد کړی، هغه یې وهلی او د فلم اخیستنې وسایل یې ترې مات کړي. امنیتي ځواکونو دا چلند داسې مال کړی چې خبریالانو او کمرمینانو د پیښې له ځایه په کافي لرې مناسبه او امنیتي فاصله کې موقعیت درلود. پوښتنه دا ده چې اوسنی حکومت ولې د خبریالانو پر وړاندې دغسې یو چلند کوي. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د خبریالانو سره پر شوي وروستي چلند بحث کوو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن میلمانه بحث وکړي. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې غړی واحده فیضي او د افغانستان د ژورنالیستانو شورا رئیس حافظ الله بارګزی ستړي مشه. اغلی فیضي، کده بحث تاسو څخه پیل کوم، حکومت ولې وروسته سخت چلند له خبرانو سره وکړو په ځانګړې توګه د کابل نیوز له خبریال سره؟ تشکر از شما، سلام تقدیم شما و مهمان خیلی عزیز. میخوایم بگویم که حکومت متاسفانه قسمی که شعار میده اما در عمل ما چیتونین چیز را نمیبینیم. کمیته ساخته شد بر مسئولیت خبرنگارا که در رأسش خود معاون دوم رئیس جمهور است، اما فقط بر نام مسئولیت است. ما مسئولیت زمان احساس میکنیم که با خبرنگار حتی رفتار بد نشد، چی برسه که بلات و کوب و کمله خبرنگار بشکنه. بدون شک ما عمل امروز تقبیه میکنیم، عمل خیلی یعنی خیلی آدم نمیتونه برش یک کلمه ایره بگه که چی چیزی میتونیم باید بگویم که چرا باید خبرنگاره که فقط میخواه آزادی بیانه انعکاس بده اطلاع رسانی کنه چون این چیز میشه. ما با دو خبرنگاره که امروز مورد خشونت قرار گرفته و کمرهشان شکسته صحبت کردم. اونا دلیل ایره بر ما گفتن که ما خیلی فاصله داشتیم از اون منطقه، یعنی قسمی نبود که اطمان در موجایی که نزدیک حادثه شده بود اینا حضور داشتن و یا هم در جریان تصویر برداری کمری از اینا رو گرفته باشن. اینا خیلی دور استاد بودن، نهادهای امنیتی آمده بر اینا گفته که شما ویدیو میگرفتین. اینا گفته که ما ویدیو نمیگیریم، کمره را چک کنین ببینین که ویدیو هست. یعنی بدون از اینکه نهاد امنیتی یا فردی که از مربوط قطعه 01 میشدن کمره را چک کنه گرفته و زمین زده، کمرهشان شکستانده که واقعا خلاف توقع ماست. ما از حکومت جدا تقاضا میکنیم که این موضوع را بررسی کنه، در کنار از اینکه ما بررسی میکنیم و واقعا بیانگر عزیز که دغه زمان که چه دا واقع شویده لاروان دو بنسټونو سره خبرې کړي د مسؤلیت د کمیټې په توګه چې هغه یې څه دلیل لري ولې د خبرال پر وړاندې دغه څه چلند وکړ؟ بدون شک ما صبح زمانی که آگاه شدیم اول با خود خبرنگارا صحبت کردیم، بخاطر که باید بفهمیم که در کدام سنه یک کار صورت گرفته، آیا واقعا به حادثه نزدیک بوده به خاطر مسئولیت جانی خودشانی رقم رفتار شده یا هم چی دلیلی بوده. وقتی که ما موضوع رو فهمیدیم با امنیت ملی به تماس شدیم، موضوع رو بر اونا گفتیم، اونا گفتن بر ما اجازه بدین که در قسمت شناسایی فرد کی فرد کی بوده و چرا چون این عمل را انجام داده همکاری کنیم و شناسایی کنیم، بعدش ما تصمیم میگیریم. حالا که تقریبا 2-3 ساعت از این مسئله گذشته تا هنوز ما منتظر هستیم که امنیت ملی در شناسایی او فرد آیا موفق شده یا خیر. فکر کنم همیشه حکومت دغه مسئله پر وړاندې د تحقیق او د څېړنې خبرې کوي او یاد وای چې موږ غواړو هغه څوک وپیژنو چې دغه چاره تر سره کړی ده. کله حکومت دغه د تحقیقونو نتیجې ته رسیدلی دی چې نتیجې ته رسیدلی وي ولې دا کار وشو په کوم اصول او یا هغه چا چې دغه کار انجام کړی دغه پیژندلی؟ خوشبختانه ماه گذشته در فاریاب دو خبرنگار از طرف نهادهای امنیتی و کشفی آزار دیده بودند، اونا خوشبختانه شناسایی شد و همچنان با مجازاتی که از طرف نیروی امنیتی برشان گرفته شده بود به او سزای خود رسید. بله، نو اوس ستاسو د کمیټې بالاخره وروسته حسب څه وی که چیرې دغه کسو پیژندل شي څه باید وشي؟ بدون شک ما با کمیته مشترک مسئولیتی در بحث که چند روز بعد هم برشان خود بود نشست ماهانه ما این مسئله را مطرح می سازیم. وسطی که در اونجا نهادهای امنیتی تمام شامل است، نهادهای فدراسیون ژورنالیست‌ها شامل است و لوی سرنولی شامل است، وقتی که شناسایی شد نظر به قوانین که است برازو جزا خود داده شد. فکر کنید دغه عمل قصدی ده یا چه ډول عمل بوله؟ مثلا قصدن دغه سی کار تر سره کړی؟ شکر صاحب زیاد هم نمیخوایم بگیم که عمل قصدی است. او در لحظه بود که صبح وقت حادثه اتفاق افتاده بود، نمیخوایم عمل اینا را توجیه کنم، اما صبح وقت بود حادثه اتفاق افتاده بود، بدون شک سراسیمه میباشه آدم، اما ای که خبرنگار دیجه
بی‌طرفی خود و مسلک خود مد نظر گرفته بود، دور رفته بود، استاد شده بود، یعنی خبر باز امینا آمده بود تخطی نواد اصول در حادثه امروز اگر واقعا ما ببینیم اینا خلاف اصول کار نکرده بود. بله، بنان بر ما واقعا نمایه نگرانی است که چرا وقتی که خبرنگار گپ شما را قبول کرد با قانون شما احترام کرد، دور استاد شد، تقریبا 100 متر فاصله داشت، باز هم با کدام حق باید یک فرد بیا و کمره خبرنگار را بشکنه؟ کمره شکستاندن به معنی از اینکه گلوی آزادی بیان شما میخواین خفه کنید. بله، من نه غلی فریزی بیام را گرزم داشته برگزی سب فکر کوی چی اوسنی حکومت خبرالن پرواند یا سخت چلن خپل کرده دیره مانه نظم خپل وار ده قبل نیوز لدون کتا همکاران تاس و درانه خورتا سلام علیکم. وعلیکم سلام. مالم دار خبره ده حکومت ده وحدت ملی غواری چی باید یو نوه سانسور را مستسی دا تلاشونه تقریبا 2-3 کالا مخکې درلودل. هاو تلاش په دې معنا ده چې دوی غواړي چې ډېر شیان باید پټ وساتل سي او رسانی یو رقم سانسور رامنځته کړي او دا فشارونه تقریبا 3 کالا مخکې یعنی موږ چې ناسته درلودل د مشران سره د وړاندیز وو رالو دې خبره ته چې هیڅوک حق نه لري ولې چې فیصله د کنونسونونه د ژورنالیستان دي چې ژورنالیست فقط البته بالکل واضح لیکل دي چې د بیان ازادي په مقابل کې حتی خبر اعلان چیرته چې پیښ شي کې التزی حق نه لري چې ممانعتونه البته وي خو اصول لري اصول په دې معنی دي چې خبر اعلان هم حق نه لري چې امنیت دروانی د خلکو یعنی هغه ته صدمه ورسي رالو دي خبره ته چې حکومت ډیر تلاش کوي امدا اوس لکه یو تعداد قانونو چې خلاصو دي په دې وطن کې د احمد محمود درال چې قوانين قانون بلا خبری که خب پر صورت رالو دی با کسرتگرا و پنامه ارشه دا آلت روان دی اوز چی مثال دا کار سوی دا دی خبری الان حق دی چی اخپلا ریپورتون پا وقت زمان ورسه ای تاسو ویلی چی خبری الان باید اصول پا نظر که دقیقا پا دا اصول معلوم دی چی اگه کما فاصله چی امنیتی زوکون و دیل پارا انتخاب کرده پا مغا فاصله که مش دوی سر خبری وکو خبری الان خود دروغ نوائی سوک چی داغ مسلک مخت بیایی هغه بالکل یو پاک سړی به وي او پاک سړی خبر اعلان ابتدا سته نو رالی دې خبر ته چې دوی اصول مراعت کړي دي حکومت نه غواړي چې دغه پیښې په ولایت په سطح بالکل اسناد دي نه غواړي چې دوی خپور سي په دې معنی چې امنیت خلکو د دې وضعیت نه د څلور کاله چې تیر سوی ده دا بحران همداسې په ټول عرصه کې دا ستونزه سته خو رالو دې خبر اعلان چې ډېره مهمه ده چې یوازنی لاسترنه د افغانستان هم دا دي خو دغه فشار راوړي غواړي چې یو نو سانسور رامنځته کړي ګورې کله کله پیښه کیږي بیا دا پروسه باید امنیت ته به یو څېړنه وکړي بیا به د وزارت داخله خبریالان یا په مرکز د رسانۍ روغ غواړي چې دغه خبره دي درحاله چې په دنیا کې څه چې فیصله سوی دي خبریالان حق لري چې بې وخته به لاړ سي لکه یو مثال اته په پزو وزارتو کې ابتدات وزارت کې باید خبریالان باید سلام ورکړي یا لته باید وخت ونیسي درحال چې د خبریال دنده بالکل واضح ده اصول به طرفی ده نو هر چې ته وخت نه وخت قبول شي اصلي کار کې نه کې سستونزه لري باید خبر کې خلق ده زما په هند فکر کوم چې فکر نه چې بالکل حقیقتا دا چلند حکومت تم ورکوم او نور دوستان هم چې د احمد محمود په نامه فعالیت کې غوړ چې ولې سانسور راستي خا برګزې اوس دغه پیخه چې دا نن رامنځته شوې ده د خبرونو په وړاندې دغه وسایل ورماته شوې دي اغلی فیضی وایي چې د مسؤلیت کمیټې له ادرسې له ملي امنیت څخه پوښتنه کړې ده وغوی وایي په دې اړه څېړنې کوي کله داسې څېړنې نه ګوره ګوره په دې اولس کالا د څېړنې په نامه دومره کمیټې جوړ شو دومره فلانې جز همیشه دا خبره کوي چې موږ څېړنې کوو نتیجه زه فکر کوم چې حکومت ډېر یعنی لند راغلی دی د قوانین پر یعنی کله حکومت قصد نه غواړي چې د خبرې غږ تپ کی پاشکال د مختلف دا کار کی نو به په دا مسله چیرنه وکي ګوري همدا اوس دغه کمیټه د مسؤلیت چې معاون صاحب دوم پر راس کړي سالات لري چیرته روان دي چې چا په دستور کې جوړ شوی ده سخی شخوري ده ولی قانون پلین کیږي معلوم در خبره ده کله چې موږ وزارت ته ځو چې داسې ضعیف غیر مسلکی بیا به ځو کمیټې مسؤلیت ته لاسترونه څه ده دوه کال یو کال تیر سي دا دوم کال دی دا چې کوم هغه د کمرې مات څه ده څه چې زموږ قوانين وي څه چې فیصله د قانونونو مش منل دي په دې دی الله سوا اتصل وختم کال کې باید حکومت پلی کی هغه هم باید سزا ورکړي کدا کار
او د دې په ساين کې سیستم سرمایداري ده جبران خساره ورکي سو واره موږ خبر تر کړی دي چې دا یو لس ژورنالیستان شهیدان سوې ده چا زموږ خبرې منلې دي چې جبران د خساره زما د کالینه شروع تربوت پوره تر هر شی پوره مالیا اخی او ولی جبران د خساره نه ورکي خو سناغه ژورنالیستان چې شهیدان سوې ده زه تاسف کوم په دې حالت مګر کوم حکومت ضعیف ده حکومت ضعیف دي نه غواړي دا بل کلی حقیقت دي که څوک داخ کمیت ده که داخلي دي که ارسو دي زه فکر کوم دا ټول کارونه د دې نظام فقط په اساس د سلیقې حرکت کی پر هر ارسه چې خبري اعلان سرنه کی استونزه خصوصا دغه لاسترونه چې د بیان ازادي په نامه دي هغه باندې غواړي چې یو رقم استبداد رامنځته کی او سانسور رامنځته شي یعنی د دوی په خوله کې باید موږ کار به وکړو خبري اعلان خپل ته ځان خپل ځان ته اوصول لري همیشه د ملي ګټو په مقابل کې اوس مسؤلیت کمیټه د دې مسلې لپاره اخته دي د اغلی فیضی دی او مسؤلیت کمیټه غړي توب لري او دغه مسله له حکومت سره تعقیب کړي ده او یا تاسو د خبرونو د تعقیب کړي دي bale زه د خورته هغه خبر بالکل واضح ده چې اصول هم د سي حکم کې دي رقصه دي په ولا سکالا کې تعقیب سوې ده نتیجه شیدا یو بل خبريال تقمن دوه درې یا سلور کلام مخ کې کمري ماتسو نتیجه څه شوی یا پنځه کلمې یعنی مسؤلیت کمیټه در ډیر څه کولی شي کمیټه د مسؤلیت معلوم دار خبره ده چې سچې د دوی طرز عمل وایي مطابق د طرز عمل باید مختبه لاړ شي یعنی خبريالان ته باید راهنمایي وکړي سچې فیصله د قانون په ساته کې دي یعنی خبريال سره کم ځان دي خوندي وساتي د دوی کار سچې د دوی نوم دي مګر موږ بدبختانه ګورو چې په فدراسیون کې سوق دي بازار درسانه او ورورسه مارکیټینګ وکړه څه کې متاسفانه حکومت نه تا وره من نه برګز به مرګرزم تاسو ته غلی فیضی تاسو له حکومت سره دغه مسله تعقیب کړي ده د ملي امنیت لریاست سره متعقب کړي ولی برګز سب چې همیشه دغه سی تعقیب یا دغه سی غوښتنو نتیجه نه دا ور کړي ما قبل از اینکه به سوال شما بپردازم میخوایم به پاسخ برګز صاحب بگویم که دقیقا وظیفه کمیته مسئولیت قسمی که از نامش پیداست راهنمایی و برنامه آموزشی است خبرنگارا خوشبختانه باید بگویم امی تصویربردار کابل نیوز که امروز مورد خشونت قرار گرفته ما دیروزی را تازه شروع کردیم که برش آموزش بدیم وظیفه ما اینه میست که ما آموزش بدیم ما در قسمت مسئولیت بر از اینا آموزش دادیم عملا برش واسکت زیره را بر جانش دادیم عملا بیرون کشیدیمش که اگر تو در یک قسمت مورد خشونت یا هم آسیب برد برسد تو باید چی کار کنی کدام قسمت انتخاب کنی که مورد خود صیف نگاه کنی خود مسئول نگاه کنی این وظیفه ماست ما ایره میپذیریم و برش کارم کردیم تا حدی که توانایی ما بوده اما در قسمت از این که قوانین رسانه‌ای را باید به خبرنگارا ما آموزش بدیم کار روی از این هم جریان داره اما دقیقا ما با بارگزای صاحب موافق هستم تا یک حده متاسفانه حکومت فقط وعده میده که ما بررسی میکنیم اما تا یک جایی را نهادهای امنیتی در قسمت مسئولیت خبرنگارا بر ما حداقل در چند ماه اخیر همکار بوده مثلا ما در ولایت داریم خبرنگارایی که بیشتر با خشونت روبرو بوده بیشتر تهدید بوده نهادهای امنیتی را نمیتونیم کارش نادیده بگیریم یعنی تا یک حد توانه او هم زمانه که ما صدا بلند کرده متاسفانه او وظیفه‌شان است بدون از اینکه ما صدا بلند کنیم نکنیم من هست یک شهروند نیروی امنیتی باید تامین امنیت کنه اما تا جایی که ورستی و چارو تا یا ورستی کوم کارونه چرا والدی ده حکومت له خپل خبره له سره د دې معنا لري لکه مخکې برګز ویل چې یو ډول سانسور روان ده حکومت د سانسور هڅه کوي متاسفانه بدون شک که حکومت نمیخواد نارساییش به گوش ملت برسه یا هم ذهن ملت مخشوش شود اما این حق خبرنگار است وقتی که خبرنگار میگه که من بی‌طرف هستم او از دو طرف نشر میکنم مشکل مردمون به گوش حکومت میرسانه بگذار ما از حکومت از این تریبیون میخواییم بگویم که بگذار نارساییات به گوش مردم برسه که تو چی نارسایی داری بگذار صدای مردم به گوش تو هم برسه که از یک کمره یا همه از یک مایک برات میرسه ما دشمن هیچ کس نیستیم اما تو که مردم ما را دوست دارن مردم امروی ما همکاری میکنن ما هم از حکومت هم میتوقعی ماست که با ما همکاری کنن ما کدام دشمنی با هیچ کسی نداریم اما در این قضیه امروز بازم میگم که بسیار متفاوت است خبرنگار به خاطر مسئولیت خود از ساحه دور نشده بعد که با دستور نیروی امنیتی دور رفته خواهم دا خبر ده ممکن دستور ورکلشی چه مشخص خبر یعنی مشخص رسان دچال خوب وحلش
ای که پشت پرده چی گپ خود بود ایرا بعدن شاید بفهمیم. حالا خیلی زود است که روش ما صحبت کنیم که بالاخره چی چیزی بوده. شاید طرف هم بر خود یک دلیل توجیه کننده داشته باشه که بگم ما به این دلیل اینا را گفتم که دور برو. فکر کنم خبریال د وهرو لپاره د غید وسایل د ماتول لپاره به هر عنوان چی وی کومه توجیه موجوده بدون شک هرگز نه. اما فقط میگم که توجیه را که ما برازو کردیم که از محل دور رفت خبرنگار اونا هم شاید یک توجیه داشته باشه یا هم یک بهتان بزنه که در او حالت کامره را دور گرفته بود بخاطر که تصویربردار کابل نیوز بر ما گفت لنز کامره طرف اونا بود او باعث شد که طرف ما بیاید و کامره را به زمین بزنه. ممکن یک شک کرده باشه اما تصویر و چپ کامره پیش کابل نیوز است میشه که باز بعد اون را بگذاره بانه که آیا واقعا از اون لحظه اینا تصویربرداری کرده یا نه و چرا مورد خشونت قرار گرفته. من فکر میکنم اگه این مسئله از دو طرف بررسی شوه که بود بی‌طرفی خبرنگارم ثابت شوه خیلی خوب خواهد بود. من نه ده حل رو لپاره بیم تاسو ترکر زمان برگزی سب تاسو چه فکر کوی چی حکومت یا خود تاسو د سانسور حادثه کوي او نور څه د عوامل شته دي چې د رسنیو پر وړاندې حکومت دغسې یو متشدد پالیسی خپل کړی ده؟ زما په اند فکر کوم چې حکومت ډېر تلاش لري هغه پیښې چې خلکو ضرورت لري چې باید وخت نا وخت باید دغه ریپورت خلکو ته ورسوي ولې چې په دې حکومت نظام کې ډېره کمه کاستي دی د حد نه پورته دي. یعنې په هر څه چې څېړنه سړی وکړي ستونزه شته. رالو دې خبره ته چې حکومت تلاش لري همدا اوس چې مثال د فدراسیون د احمد محمود په نامه بې اتفاقي زموږ په منځ کې حتی قانون تر پښو لاندې سوې ده حرکت روان دي تقریبا دوه درې کاله د دې حکومت نه. زه تاسف کوم معلوم دار ده سانسور غواړي استبداد غواړي په دې معنا چې خامخا کله چې سانسور رامنځته سو استبداد راځي. یعنی هر څه چې خبره دي باید خبریالان د حکومت په ګټه باید خبرې وکړي یا بده باید نظام خپل خوشا باندې دغه ریپورت یا امنیت ته که پولیس ده باید دغه ریپورت خبریالان ته ورکړي او خبریالان باید خبر کړي. در حالی چې اصول د ژورنالیزم د دنیا په سطح دا خبریالان ته حق ورکړی دی هلته بالکل ځان ته اصول لري. کله چې یو پیښه کیږي باید یو فیته باید ونومیسي یعنی ممنوع نقاط دی. نو ممنوع نقاط معلومدار خبره ده چې یعنی د دې خاطر دا ممنوع نقاط چې دوم پتاو یا انفجار نسی. غیر دغونه کله چې دا خبریال مثال هلته تللی ده او د دې په نامه چې دوربین د کمرې ایسته که ولې تا خو د دې وطن بچی یې تا غواړې چې دې وطن ته د ملي ګټو د خاطر خدمت به وکړې. کله څوک چې وطن ته خدمت غواړي خو د احمد محمود نه درېږي میدان ته راګتېږي. نو دا چې دوی نقاط ممنوعه و زه نه پوهېږمکه دنیا په سطحه داسې خبره نشته چې د دوربین دې ایسته که معلومدار اصول ستا سو مواد ستا چې هغه شی چې مثال لاس دی پرې کول پرې سوی ده یا سر دی دا د امنیت د رواني ته حق نه لري نور ټول شیان حق لري. بخنې سره یو پوښتنه داسې کوم چې مسؤلیت کمیټه وایي دوی خبریالانو ته د دې روزنه ورکوي چې څه ډول پیښې پوښښ کړي کله چې له تشدد سره مخامخېږي څه باید وکړي یا هغه فاصله هغه قوانین څه ډول مراعات کړي چې له تاوتریخوالي سره مخامخ نه شي. فکر نه کوم چې اړتیا دا هم ده چې د امنیتي سرتیرو ته هم یو آموزش باید ورکړي چې هغوی خبریال سره څه ډول چلند وکړي. دا خو معلومدار خبره ده در یې مقت نه تر اوسه ډېر بخښونه ده دي فلتر سوی نه دي. هر څوک په خپله خوښه د خپله دوستانو قریبانو تنظیمونو او هر شی ځای په ځای کړی دی. یعنی زه چې د مسلک خبرې کوم اول د اطلاعات فرهنګ نه شروع کوم چې زما مسلک دی. کله چې یو مسلکي سړی راځي خامخا ستونزه به حل وي د قانون نه د هر شی نه. نو اوس چې په هر ځای کې مثال که د پولیس خبرې به وي که د امنیت به خبرې وي په اساس د سلیقې فکر کوئ چې د حکومت په هغه د روزنې په کاریکولم کې به دغه شی ځای شوی وي چې څنګه خبریال سره د چلند موضوع باید سرتیری موږ دا خبره تقریبا څو کاله مخکې چې یو دانه ټولنې په افغانستان کې همیشه زموږ تلاشونه دا و چې باید وزارت داخلي وزارت دفاع امنیت یو بل سره د امجغي د خاطره بکشینو د پولیس دنده دی د خبریال دنده دی او د هر یو امنیتي قوه. زه تاسف کوم خبرې ډېر دوی کړي دي مګر په عمل کې ډېر پاتې راغلي. نه نه د عمل لپاره او د حل لپاره بود بحث جنبندي کې په همدې باندې خبرې کوو. اغلی فیضی چې تاسو مخکې ویلي خبریال ته تاسو آموزش ورکوئ چې دوی څنګه یوه پیښه پوښښ کړي چې له تاوتریخوالي سره مخامخ نه شي. اړتیا نشته چې سرتیری هم امنیتي ځواکونه باید په دې باندې پوهشي چې خبریال سره څه ډول چلند وکړي. شما بسیار موضوع اینه که خوب را اشاره کردین. ما در یک ماه اخیر به چهار یا
5 بزرگ شهر در افغانستان با پلیسش آموزش دادیم خوشبختانه. این بار ما وزارت داخله پذیرفت که باید با پلیس آموزش داده شود در قسمت ای که چگونه به خبرنگار برخورد کنه، به خصوص در حالاتی که یک عمله انتحاری یا یک حادثه بد اتفاق میفته. خوشبختانه ما در مزار، هرات، ننگرهار و قندهار با پلیس آموزش دادیم. در کابل هفته بعدی چرا برگزار میشه، ما فعلا ایره تنها با پلیس داریم، اما در تلاش هستیم که به نهادهای امنیتی دیگر مثل امنیت ملی. ممکنه ده چی و کمیته د افغانستان څوبند درې سو وزره امنیتی ځواکونو ته دغه موزش ورکې په داسر کې چې وظیفه ده حکومت ته اجازه بده توضیح بده که بحث ما چیګونه است. بحث ما قسمی است که به بخش تعلیم تربیه پلیس ما تعلیم میدیم، یعنی وقتی که از تعلیم تربیه میگم اونا یک جمع بزرگ را تربیه میکنه و ما در تلاش هستیم، دادخواهی میکنیم که امی مواد مسئولیتی جز درسی بر از اونا شوه. بله، هم بر اونا و هم بر پنتون کابل که ژورنالیسم تدریس میکنه، چرا که یک خبرنگار وقتی که 4 سال درس میخونه هیچ چیز برنامه مسئولیت در درسش یعنی شامل نیست. یعنی تاسو چې د خبریال د پیښو څنګه چلند وکي او امنیتی ځواکونه د خبریال سره څنګه ول چلند وکي، دا د مضمون په حساب په ام پنتونو کې او ام امنیتی ځواکونه ته په موزه ورکول کې زی شي 100% ما برامي کار دادخواهی داریم، به خاطر که هیچ چیز جز امیر ما راه حل را برش پیدا نکردیم، جز اینکه اینا آموزش ببینن. پلیس ما، نهادهای امنیتی ما، خبرنگارای ما که تازه کار است، من فکر میکنم تا یک حد وقتی که این برنامه ما تطبیق شه شاید جلوی خشونت که دا ډیره مهمه خبره ده او د خبریال سره چې کوم چلن کیږي او یا خبریال د پیښو سره ډول چلن کوي دا غوی د رای حل لپاره ډیر مهم پوینت ده. خو اصل خبره ده چې آیا اراده ویني چې دغه یو څه راشي کله چې حکومت نه غواړي له خبریال سره سم چلن وکړي یا پیخی بس ما توګه پوخخ کی دوی په خپل هغه روزنیزو پروګرامونو کې دغه مضمون یا دغه مضمون ځای کې دغه په کاریکولم کې بدون شک ما دادخواهی میکنیم. ما سر حکومت من حیث یک آلی فشاری را میاریم، به خاطر که اگر اونا میگه پلیس ما بی خبر است یا نهادهای امنیتی ما بی خبر است، پس حال ما میخوایم خبرش کنیم. بله، ما میخوایم از این طریق خبر کنیم چی مشکل را شما باید میبینید. اگر من حیث یک مضمونم نباشه، من حیث یک جزء مضمون فرعی باید را بسازه. این کدام موضوع خیلی بزرگ نیست که بر ما بگه یعنی وقت درسی را زیاد میگیره. ما اینو میتونیم تا خود ما برشان ترن بتیم، اگر ما را اجازه بده، اگر ما را وقت بده که ما میره بر کسایی که نیاز است بگیم. اما در کنار از اینکه شما گفتین بر خبرنگارا همچنان باید آموزش داده شه، من فکر میکنم دو طرفه اگه باشه خیلی خوب خواهد. خدا پلیس تا یا امنیتی ځواکونو ته واضح کول پکار دی چې کچری دوی دغه سیو برخورد کوي دا کوچنی خبره نه ده، بلکې دا یو قانوني سرغړاونه ده چې باید ور باندې ورته سزا ورکړي شي. اوس فکر کوم ډېرې پولیس یا امنیتی ځواکونه به دا ډېرې وباب زه خبره غني چې خبريالي ووهه یا تشدد ور سره وکړي یا دغه وسایل ور مات کړل، ځکه دا پیخي ډېری زیاتې شوې دي په مختلفو ولایتونو کې. تر اوسه داسې څوک چانه دي لیدل، پولیس نه لیدل شوی، داسې امنیتی ځواکونه یا یو قومندان نه لیدل شوی چې هغه ته د سزا ورکړل شوی وي، د ټول په مخ کې واغه د نورو ته د عبرت سبب شي. متاسفانه ما فکر میکنم ادم هماهنگی تا حال وجود داشت. مثلا ما در یکی از زنایی که چند وقت قبل رفته بودم به پلیس ترن میدادیم، اونا بر ما گفتن که ما فکر میکنیم که کار ما مهمتر از خبرنگار است، ما باید اول به صاحب رسیم، تا که ما صاحب را تصفیه نکردیم خبرنگار اجازه نداره. یعنی یک ذهنیت خیلی منفی اونا داشتن. اگر ما امیره برشان ذهنیت سازی کنیم که نه خیر، این راهی را که شما انتخاب کردین یا میگین این زیاد هم درست نیست. وقتی که ما آگاهی بدیم، من فکر میکنم اگر 100% تغییرات نبیه، 70% تغییرات خو خاتمه. من نه او برعکس است، تاسو ده لارې پتو کرته وای هغه چې د خبريال د مسؤلیت لپاره پکاري او هغه چې د خبريال د چلنو یا د امنیتی ځواکونو د چلن لپاره پکار دي چې دغه سپی خره مېستنه شي څه کول پکار دي. دقیقا موږ دوه ستونزه لرو. یو ستونزه دا ده چې یو ته د رسنۍ کې مثال خبريال یو سورې ستا بیا قرارداد ختمیږي یا په زور یا په هر سره کوم چې دی هغه به شرزی بل مسلک ده، یعنی نوې خبريال نیسي یا که د سیرې خبرې یا د بل شي یا د بل شي، دا بالکل په دې وطن کې روان دي. دوم خبره دا ده چې په دې 100 کاله 100 وارې دا پروګرام جوړ شوی ده، یعنی په وزارت دفاع کې داخله کې. زه امیدوارم چې دا خبره نتیجه به ورکړي. نتیجه په دې معنی چې هغه پولیس څه چې زده کې هغه عملي کې، دا به بهترین لاره به وي چې همغږي رامنځته شي. که دا خبر نه یې خامخا هر ورځ موږ تلفات به ورکو او حکومت هم دغه نظر څنګه بوله دغه وړاندیز چې د خبريال لپاره هم یو کریکولم یا لارښود وسی او هم د پولیسو باندې چې لپاره یو لارښود وسی چې کوئی خبري شي څه ډول، یعنی موږ حتی د ادارې ژورنالستان یتي د مواد چې د خارجي ملکونو فیصله دی او تر اوسه مستا موږ اکثریت شاګردان چته
ډیر لاند مدته کورسونه او مش درس ورکړی دي. نوراله دې خبر ته چې پلی کول ډیر مهم دي. زما په هان اصلا حکومت نه غواړي، که حکومت غواړي رښتیا د خبريالانو سره یو ځنه لار سره ون سره همکاري به وکي، بهترین لار ده د چې باید امجغي وکي. خو زما په هان وضعیت بل حالت دي، خبره جزیده حکومت نه غواړي، که پولیس ده که بل دي، فقط په تیوري کې ډیره خلک خبري کو، په عمل کې ډیره پاتې راغلیو. ام داسې په چوکات په شهر د کابل کې نام خدا ډیره خلک کشفش لرو، نو په کله چې مشه نه هم نه نقطې ته زو، هغه پولیس ده خبري نه مني. زه فکر کوم چې امجغي رامنځته سي، دا به ستونزه به حل سي. خو خدای وکړي چې حکومت څه چوي، زموږ وړاندیز ډیر دي. بله، یعنی موږ سره به همکاري وکړو، امجغي به وکړي، بل اخره دا خبره پلیسي. زما په هاند فکر کوم چې دا یو پیښه نه دي د کمرې ماتول. بله، سو پیښه دي او سیستم معلوم دی، بیا تکراروم. په اول قدم باید جبران خساره به ورکړي، معذرت هم راوغوړي، باید تکرار نسی. که داسې موږ هر ورځ یو کانفرنس بونی سوچو، یوازې اعلامیه او حکومت پلی نه کی، فکر کوم چې دا مخالف د ازادي بیان دی، سانسور غواړي، استبداد غواړي. ډیره مننه کور مدان چراله په موضوع مر سره باسو ګرن لیدونکو، لدا سم ډیره مننه چې تر دې د مو موضوع ملتیا کوله. تربیه مو الله عمل شه.